مجن الزلمي ميدان تراوت ليدي يا ده عالمي مجن الزلمي ميدان تراوت ليدي بيا مو كفنونا بخبل سرباندي تللي دياي بيا مو كفنونا بخبل سرباندي تللي دي داد جمعيت سمري ميدان تراوت ليدي داد جمعيت سمري ميدان تراوت ليدي يهودو اجنتال طول دا ميدان نتخديد ليدي او بيا دا جمعيت ظلمي ولار دي پا ميدان هس پرواي نشتا سر شندي بخبل ايمان او عالمي مجلس ظلمي ولار دي پا ميدان هس پرواي نشتا سر شندي بخبل ايمان لوي دي كواد دي طول پا مينة پاسي دل دي بيا اي كفنونا بخبل سر باندي تللي دي بيا اي كفنونا بخبل سر باندي تللي دي او اس با حكومت دا مولانا فضل الرحمن رازيا ما شاء الله يا دا زلبك خيري تكوري دا زلبك خيري دا مفتي نوري چشمان رازيا دا زلبك خيري دا مفتي نوري چشمان رازي منگا پا قايد باندي خبل سر و مال بيل لدي او بيا مو كفنونا پا خبل سر باندي تل لدي بيا مو كفنونا پا خبل سر باندي تل لدي نن دي اجتمالا چراغ لعاشقان ديا سنا دا سنا والا پنا پیغمبر باندې قربان دیا والا پنا موسی پیغمبر باندې قربان دی आवाज برا کوي قاری اکرام الحق سب ټول په مینا را بلل دی او نن دې استعمالا چراغ لیا شقان دی والا پنا موسی رسالت باندې قربان دی والا پنا موسی رسالت باندی قربان دی قاری اکرام الحق سے دیر پا منرا بلل دی او بیائے کفنونا بخبل سر باندی تلل دی عالمی مجلس ظلمی میدان تراوت لی دی بیائے کفنونا بخبل سر باندی بیلل دی بیائے کفنونا بخبل سر باندی بیلل دی یا دقا دیا نا علاج په عدالت کړ دی دا یو شعر ته صرف د قادیانانو یې علاج په عدالت کړ دی غازی خالد غیرت په ختم نبوت کړ دی او غازی خالد غیرت په ختم نبوت کړ دی او قاری اکرام الحق کار اکرام الحق مفتی شہاب الدین ویلی دے قادیانانو تا کافر زمون عین ویلیان کافر کافر قادیانی کافر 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 دے قادیانانو تا کافر زمون عین ویلی گورے تل مخنیوی ددوی قائدی جمعیت کڑ دے یا تل مخنیوی ددوی قائدی جمعیت کڑ دے غازی خالد غیرت بخت میں نبوت کڑ دے غازی خالد غیرت بخت میں نبوت کڑ دے دقا دیا نانو یہ علاج پا عدالت کڑ دے غازی خالد غیرت بخت میں نبوت کڑ دے غازی خالد غیرت بخت